Hello and welcome back, my dear students. I wish you fine and healthy. Welcome back to your English class. Today we are going to study a new lesson, and by studying this lesson we will finish the fourth lesson of Unit 10, and by finishing the fourth lesson we will finish also Unit 10. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So this lesson is in your grade 8 English book, page 106 to 108. So open your books, turn to page 106. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ښه واوسئ. نن ورځ موږ د لسم څپرکي د څلورم لوست دوهمه برخه لولو، او د دغه لوست په لوستلو سره به موږ وشو کړلی دغه څپرکی هم پای ته ورسوو، دغه لوست به هم پای ته ورسوو. دغه لوست هم بیا ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي مضمون په 108 نه تر 108 پاڼه کې د کتابونو هم راخلاص کړئ. 108 صفحه راواړوئ. راځئ چې د نن ورځې لوست پیل کړو. But before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lecture. The previous lecture was Unit 10, Lesson 4, and the first part of Lesson 4. Today we are going to study the second part of this lesson. So at the first part we have studied about two sections, phonics, grammar summary. So at the end you had homework too. I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، دا به ډېره ښه وي چې مخکې له دې نه چې نوی لوست پیل کړو، تېر لوست هم یوه کتنه وکړو. تېر لوست زموږ د لسم څپرکي د څلورم لوست لومړۍ برخه وه، او نن ورځ موږ دوهمه برخه لولو، او هلته موږ دوه برخې ولوستلې. په پای کې تاسو کورنۍ دنده هم درلودله چې ستاسو لومړنۍ برخه فونکس وه، دوهمه برخه مو ګرامر سمري وه، او هومورک هم تاسو درکول شوی و چې تاسو به 20 جملې په تېره زمانه کې جوړولې. نو په دې چې هغه مو هم جوړې کړې وي. So let's start our today's lecture, my dear students. Today we are going to study the Unit 10, Lesson 4, and the second part of this lesson. And here we have 3 sections to study about them. And at the end you have a homework too, so you should do your homework. Homework is very important. You're going to examine yourself, so pay more attention to your homeworks, dear students. Pay lots of attention to this section. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست هم پیلوو. د نن ورځې لوست مو اړین او مهم لوست دی. د لسم څپرکي د څلورم لوست دوهمه برخه ده. هغه برخه چې موږ لرو مختلفه برخې دي. تاسو دلته کورنۍ دنده هم لرئ. 3 برخې لرو چې کورنۍ دنده مو ډیره مهمه ده. تاسو باید ډیره توجه کورنۍ دنده ته مو وکئ، او مهمه ده، اړینه ده، باید ترسره یې هم کئ. نو 3 هغه برخې چې موږ د نن ورځې لوست کې لولو، ګرامر سمري ده، د ګرامر لنډیز، listening and speaking section دی، اورېدل او غږېدلو برخه ده، او Unit 10 vocabulary ده، د لسم څپرکي د لغاتو برخه، او homework په اړه هم تاسو ته وویلې. So let's start from the first title, which is the grammar summary. Here two tables we have studied at the previous lecture. په ګرامر سمري کې ګرانو زده کوونکو 2 جدوله موږ په تېر لوست کې ولوستل، او هغه پاتې جدولونه یې اوس دلته لولو. 2 جدوله چې پاتې دی دلته لولو. لومړی ټیبل دی، عنوان هم دی ډایرکټ آبجکټ، مستقیم مفعول. د دوهم ټیبل عنوان دی انډایرکټ آبجکټ، غیر مستقیم مفعول. نو هیله مند یم چې تاسو ډایرکټ آبجکټ او انډایرکټ آبجکټ پیژندلی وي. که نه مو وي پیژندلی په تېر لوست کې، نو دغه لوست ته بیا ښه پام وکئ. اوس دلته نو ډېر ښه پیژنئ. معمول ډول باندې ګرانو زده کوونکو هره جمله په انګلیسي کې 3 برخې لري او 3 برخو نه جوړې وي. لومړۍ برخه یې سبجکټ وي. په انګلیسي کې همیش سبجکټ راځي، په افارمیټیو سنټنسز کې البته. ورب دی بله جمله، بله برخه د جملې چې فعل ده. بله برخه، درېمه پای برخه د جملې هغه آبجکټ وي. نو معلومه نه ده چې دا ډایرکټ وي که انډایرکټ وي، یعنی اول فاعل دی، بیا فعل دی، بیا مفعول دی. نو دا معمول وي په انګلیسي ژبه کې. د جملې جوړښت په دې ډول باندې دی. نو لومړی جدول هم زموږ د نن ورځې لوست ځانګړی شوی دی ډایرکټ آبجکټ ته. ډایرکټ آبجکټ دی، تاسو ته په وروسته له ډایرکټ آبجکټ نه لیکلی دی سبجکټ، فاعل، ورب، فعل.
ډایرکټ آبجیکټ هغه مفعول چې وروسته له فعل نه راشي. مثلا جملې د زیات اصل ولم the girl loved her country. هغه نجلۍ خپل هیواد یې خوښېده یا مینه ورسره لرله. we passed the exam. موږ ازموینه تیره کړه. they gave him present. هغوی هغه ته ډالۍ ورکړه. نو ګرانو زده کوونکو دغه جملې کې ګوره the girl we they د سبجیکټ دی فایلونه دي او ترڅنګ verbs چې دی بیا loved دی past دی gave دی د وربونه دي یعنی فعلونه دي. بیا ډایرکټ آبجیکټ هغه مفعول دی چې وروسته له فعل نه راځي. her country the exam him present چې دی exam چې دی country چې دی ډایرکټ آبجیکټ دی دوی او دوی وروسته له فعل نه راغلي. So dear students, I wish you learn about direct object and you let's go to now know about indirect object. ګرانو زده کوونکو هیله مند یم چې direct object یا مستقیم مفعول مو پیژندلی یو. اوس راځئ چې indirect یا هم غیر مستقیم object وپیژنو یا مفعول وپیژنو. د indirect object په جدول یا ټیبل کې ګورئ دلته هم ډېر ښه تقسیمات شوي دي. هغه جملې دي indirect object وروسته له direct object نه په جمله کې راځي. یعنې هغه object چې له فعل نه وروسته راشي هغه direct دی او وروسته له direct object نه هغه بل مفعول چې راځي هغه indirect object یا غیر مستقیم مفعول دی. نو ګورئ دې جدول کې هم subject دی، verb دی، direct object دی، indirect object دی. چې دلته لومړی جمله ده زه تاسو ته لولمه. The students gave postcards to the principal. So here the students are subject, gave is verb, postcards are direct objects, the principal is indirect object. The girl or boy told the story to her parents. وای هغه نجلۍ یا هلک کیسه وویلې خپل والدینو ته. نو دلته the girl or boy are subject, told is verb, the story is direct object, and her parents are what? Indirect object. Indirect object دی. Look at the last sentence is I showed the picture to Sabur. So I is subject, showed is verb, after verb the picture is direct object, and after the picture to Sabur. Sabur is indirect object. نو هیله مند یم چې تاسو مستقیم مفعول غیر مستقیم مفعول مو ښه پیژندلی وي. So this was our grammar summary to tables. We have studied about them. So I wish you learn about direct and indirect object. If you have any questions, you can ask me. Marjan, please, we will have your question. Present څه معنا لري؟ Okay. He asked me what's the meaning of present. Present is a verb. It's a word which is very important and it means differently. ګرانو زده کوونکو عمر وپوښتل چې present څه معنا لري. present هغه کلمه ده ډېر مهم هم ده، مختلف معناوې لري او مختلف ډول باندې معنا کیږي هم. عمر جان زه تا ته معنا وایم ته هم ښه ورته ځیر شه چې څومره معناګانې لري ټولې یې ولیکه. صحیح ده؟ ښه تاسو یې هم ولیکئ. د present کلمه په اول جدول کې د direct object په جدول کې راغلی و. دی هم ښه ورته متوجه و زیرو. ویې پوښتل هم هلته ویلي they gave him present. هغوی هغه ته ډالۍ ورکړه. present عمر جانه د ډالۍ په معنا ده. هم ډالۍ ته وایي بیا ډېر کارکر دی پرته له ډالۍ نه. حاضر ته هم present وایي. هغه شی چې موجود وي هغه هم present ده. like I am here and I am present for you guys. زه تاسو لپاره دلته یم او موجود یم تاسو لپاره ګرانو زده کوونکو. سم فعلي ته هم وایي فعلي ته. ترڅنګ چمتو ته یا آماده ته هم present وایي. ترڅنګ ډالۍ ته هم وایي وړاندیز ته هم present وایي. او present دلته بیا معنا ډالۍ ده. they gave him present. هغوی هغه ته ډالۍ ورکړه. present ډالۍ. نو په دې لچ ته هم پوه شوی اوس عمر جانه. let's go forward. ګرانو زده کوونکو د ګرامر سمري بله برخه ته راځو. دلته یې تاسو ته ویلي چې circle the direct object
and underline the indirect object in each sentences. Then write questions. تاسو ویلي ډایرکټ object یا مستقیم مفعولونه سرکل کوي، حلقه ورنه تاوه کوي. underline یا لاندې خط هم له indirect object څخه وښکئ. او بیا تاسو ویلي په هره جمله کې به دا کار کوئ. بیا تاسو ویلي چې پوښتنه هم ولیکئ. دلته لومړۍ جمله ده چې طاهر showed his wedding pictures to his cousins. په دغه جمله کې طاهر subject دی، showed verb دی، وروسته له verb نه his wedding pictures. his wedding pictures د هغه د واده انځورونه، دغه د واده انځورونه چې دی direct object یا مستقیم مفعول دی. to his cousins د هغه د تر زامنو ته، د کاکا یا د ماما زامنو یا نجونو ته. نو cousins چې دی indirect object دی. indirect cousin نه underline خط وښکئ او wedding picture چې دی دا هم سرکل کوي. په همدې ډول باندې تاسو به پوښتنه هم جوړوئ چې what طاهر showed to his cousins. نو پوښتنه تاسو جوړولی شئ. بل پوښتنه دومه جمله کې when باندې به تاسو پوښتنه جوړوئ. درېمه جمله کې به where باندې پوښتنه جوړوئ. څلورمه جمله کې به yes no questions جوړوئ. yes no باندې به مثلا جوړوئ. په همدې ډول باندې نورې جملې هم تاسو دلته کار کوئ. دا اکټیویټي دا اسانه هم ډېره ده. ما تاسو لارښوونه هم وکړه. So let's go to the other section which is listening and speaking. Listening and speaking برخه ته هم ځو چې تاسو د کتاب په پای کې ده د څلورم لوست. د دغه لوست په پای کې تاسو ویلي report what your friend says in group. وایي تاسو ریپورټ واخلئ یا ګزارش واخلئ چې ستاسو ملګري په ګروپ کې څه وایي. بیا یې تاسو ویلي one student speaks about a special childhood memory. یو ماشوم به د یو ځانګړی د ماشومتوب له خاطرو څخه به وایي او په اړه به یې غږیږي. other students listen to him or her and then take notes. او نور زده کوونکي به هغه ته غوږ نیسي او نوټ به اخلي. هغه به لیکي نوټ. بیا یې تاسو ویلي then the students say what he or she narrated. چې هغه څه وویلی بیا به زده کوونکي وایي. نو دا هم اکټیویټي ده، په ګروپ کې ترسره کیږي، په ډله کې ترسره کیږي. تاسو دغه ډول یې ترسره کوئ. اوس راځئ چې د لوست او د دې څپرکي پای زه تاسو ته ووایم. پای کې یونټ 10 vocabulary ده. یونټ 10 vocabulary words دي چې هم د ناون بڼه راغلی هم د verb بڼه راغلی. چې د نوم برخه نه به اول پیل کو، ناون نه به پیل کو. په ناون کې لومړنۍ کلمه ده البم. البم د انځورونو ټولګه یا هم البم ورته وایي. موږ په خپله ژبه کې هم کاراکټر شخصیت ته وایي. چایلډهود ماشومتوب، مومنت شیبه یا هم لحظه، فوټو انځور، پرایمری سکول ابتدایه ښوونځی، سیکنډري سکول متوسطه ښوونځی، ټای د لوبې شی، ټرابل تکلیف یا هم سختی ته وایي. والټ بټوه یا هم د پیسو هغه بکسک ته وایي. وربس ته هم راځو د لسم څپرکي چې په ورب کې فعلونو کې کاز چې دی سبب ګرځېدلو ته وایي. کرای ژړل ته وایي. فایند فاوند په حال زمانه کې لومړی حالت د دې فعل دی. موندل او فاوند هم موندل شوی. انټروډیوس پیژندل ته وایي. او موو حرکت کول یا هم حرکت ورکول. نریټ شرح ورکول یا هم غږیدل ته هم وایي خو شرح ورکول. پینټ رنګول یا هم نقاشي کول. پاس تیریدل یا هم تیرول. او پور تویول یا هم پاشل، یو شی چې تاسو پاشئ. ریفیوز ردول یا هم نه منل. او ریسټ استراحت کول. سکیر هم ډاریدل. او سرچ لټل یا هم لټول. دا هم وربس ول ګران زده کوونکو. اجکټیوز برخه ته هم راځو چې صفتونو کې کومې کلمې راغلي دي. هارډ راغلی کلک ته وایي. میموریبل هم یادګاري ته وایي. ناټي هم شوخ ته وایي. دا ټول صفتونه دي. کوایټ چې دا هغه خاموش ته وایي. سټ خفه او غمګین ته وایي. شای چې دی شرمیدونکي ته وایي. unforgettable نه هیریدونکي ته وایي. ترڅنګې wonderful هم شگفتانگیز یا هم عجیب شي ته وایي. wonderful. قید هم دلته ځینې کلمې د قید یا adverbs هم راغلي دي چې تاسو ته یې لولم. friendly
Friendly is the first adverb. Friendly دوستانه. Hurriedly په چټکۍ سره. Loudly په لوړ غږ سره. Pronouns نومځري یا ضمیرونه هم راغلي چې anything هر څه. Everyone هر یو. Other نور. So my dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from this lecture, and at the end you have homework too, so your homework is very important. Take your homework and find and do your homework. Find the answer and do your homework. So your homework is make 15 sentences, use unit and vocabulary words. So this is your very easy homework, so you should write 15 words, 15 sentences, and use those words which we have studied at Unit 10 vocabulary. ګرانو زده کوونکو دا زموږ د نن ورځې ټول لوست و. هیله مند یم چې ټول لوست مو هم ښه زده کړی وي. نو تاسو 15 جملې به جوړوئ. 15 جملې به جوړوئ. دغه 15 جملو کې به دلسم څپرکي هغه لغات استعمالوئ. ورب کولی شئ استعمال کړئ، ایجکټیو استعمال کړئ، قاعده هر شی تاسو استعمالولی شئ. تر بیا چې بل لوست وړاندې کوم تاسو ته، تاسو په بښونکي څښتن تعالی سپارم ښې چارې ولرئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.